ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن غواړم تاسو سره په دې خبرې وکم چې څنګه کولای شئ تاسو خپل د آوټلوک آی ډی او یا هم د هاټ میل آی ډی تیمز بدل کړئ. د دې لپاره زه راځم بیا هم خپل آی ډی ته لاګن کیږم. دلته سائن ان باندې کلک کوم, دلته خپل آی ډی لیکم, نیکسٹ باندې کلک کوم او دغه نه وروسته خپل پاسورډ لیکم او سائن ان باندې کلک کوم. تاسو ګورئ چې زه خپل آی ډی ته لاګن شوم. د تیمز نه یا تیمز نه مطلب چې دی زما دغه رنګونه دي, دا رنګونه چې تاسو ګورئ, دا کلر چې تاسو دلته ګورئ, دا هر یو بټن باندې چې تاسو کلک وکړئ یا ټپ باندې چې کلک وکړئ, که انباکس باندې کلک کړئ د رنګ ګوره دغه شکل ته بدلېږي, که په ډرافټ باندې کلک وکړئ د رنګ دې شکل ته بدلېږي. دا ټول رنګونه مونږ د تیمز نه بدلولی را بدلولی شو په همدې شکل باندې. دلته مونږ سره دا ریډنګ پین دی, که دا تاسو نه غواړئ یا غواړئ په کوم ځای کې اوسي, نو دا مسایل ټول مونږ د سیټنګ نه د دغه قسمت نه کولی شو. مونږ دلته چې ګورئ دا هغه ځای دی چې دې ځینه مونږ خپل د آی ډی مکمل تیمز بدلولی شو. اوس فلن کم تیمز چې مونږ سره دی هغه دا انتخاب شوی دی. تاسو کولی شئ دا چینج کې مثلا ما په دې باندې کلک وکړو, تاسو وګورئ مکمل کلر زما د آی ډی څه شو, مکمل چینج شو. او نارمل کلر هم همدغه دی, دا کلر چې ګورئ دغه نارمل ډیفالت تیمز دلته ګورئ لیکلی هم, چې کله تاسو ته نږدې شي ډیفالت تیمز لیکل شوی دی. نو دې ځینه تاسو خپل د خوښې تیمز انتخابولی شئ خپل آی ډی دپاره, چې کوم تیمز ستاسو خوښ یې هغه انتخاب کړئ. ورته مثلا زما دغه خوښ دی دا تیمز, ما ورته انتخاب کړو. دغه نه وروسته لاندې که چیرې تاسو وګورئ مونږ سره ډارک موډ لیکلی دی, ډېر آپشن یې دلته ویو آل باندې چکلی کې, نور تیمز هم تاسو ته راوړي خو هغه نه زه تیریږم. ډارک موډ که چیرې تاسو غواړئ چې دغه دا ستاسو د آی ډي بیکګراؤنډ شي دا مکمل تور حالت ته وړي, دا موډ ډارک تور شي, نو تاسو دا بټن آن کړئ. ورباندې چې کله دا تاسو آن کړه مکمل, تاسو وګورئ ستاسو د آی ډي دا بیکګراؤنډ چې دی دا څه شو, ډارک شو, تور حالت ته واوښتو. نو که چیرې ستاسو په طبیعت نه وي دا لرې کوي ډسیبل کې, نو مطلب دی چې نه بل ډسیبل تاسو کولی شئ. بل فوکس انباکس باندې که چیرې تاسو کلک وکړو, دلته وګور دا که چیرې انبل اوسي, دلته مونږ سره یو انباکس ټاپ راځي, یو فوکس ټاپ راځي, بل د ادر ټاپ سره راځي مونږ ته, دلته بټن راځي. که چیرې تاسو دا ډسیبل که فقط دلته مونږ ته هغه د انباکس کمانډ راوړي یا هغه ټاپ راوړي چې هغه انباکس چې کوم ایمیلونه ما سره دي هغه ماته دلته ښیي. او که چیرې تاسو وایئ چې نه دې حالت کې زه دا نه غواړم فوکس انباکس انیبل کوم, نو په دې باندې تاسو کلک وکړئ. چې کله تاسو کلک وکړو مونږ سره دلته دغه څومره ایمیلونه چې په انباکس دي هغه مونږ ته ښیي, او په همدې شکل باندې ادر ټاپ هم مونږ سره شته دلته. خو زه هم چې نه دا دم نه همدا انباکس صحیح ده, دا نارمل همدغه صحیح ده, دا ډېر ښه دی چې انباکس کوم ایمیلونه ماته راځي ډایرکټ دلته ماته وښیي. بله خبردار چې که چیرې دا ډېر یو مهم آپشن دی ډیسټاپ نوټیفیکیشن, دا ډیسټاپ نوټیفیکیشن فعلاً ډسیبل دی. که چیرې تاسو غواړئ دا انیبل کړي, نو په دې خواته دا بټن راوړئ, نو دا به انیبل شي. دلته مونږ ته یو آپشن راځي چې آوټلوک ډاٹ لایف ډاٹ کام وانس ټو شو نوټیفیکیشن, دا الاو کوئ که نه کوئ الاو. که چیرې تاسو الاو باندې کلک کړو, ستاسو ایمیل آی ډی لاګن هم نه وي, یعنې تاسو خپل آوټلوک آی ډی ته لاګن هم نه اوسئ. کله چې ستاسو آی ډی ته څوک ایمیل لیږي, دلته به مونږ ته ډیسټاپ کې یو نوټیفیکیشن راځي چې تا ته یو ایمیل راغی, یا همداسې نور نوټیفیکیشن چې زما څه موضوعات زما ایمیل ته راځي هغه به دلته ما ته نوټیفیکیشن راکوي. نو دا ډېر یو مهم آپشن دی. که چیرې کمپیوټر د ستاسو خپل وي, نو دا همیشه انیبل کوئ, الاو کوئ. چې کله الاو کړو, نو تاسو ته چې کله ایمیل راځي یا څه خبره کیږي, نو دلته به تاسو ته یا ستاسو ایمیل ته څوک جواب ورکړي, دلته یو نوټیفیکیشن درکوي چې وروره ستاسو دغه ایمیل ته چا جواب ورکړی یا تاسو نوی ایمیل راغلی, هغه نه وروسته بیا تاسو پوهیږي او خپل آی ډی ته لاګن کیږي. نو دا ډېر ښه آپشن دی, دا دې فعالوي, همیشه فعاله کوئ دا تاسو. نو که چیرې ستاسو خپل کمپیوټر دا فعاله کوئ. بل ډسپلی د دغه کم ټاپ چې مونږ سره لیفټ ټاپ چې دی مونږ سره کنه د کې چې دا انباکس دی, پکې سینڈ آیټم دی, ډرافټ دی او داسې نور, دغه لیفټ ټاپ چې دی دا که چیرې تاسو غواړئ چې مثلا میډیم سایز کې اوسي, په دې باندې کلک میډیم سایز ته بدلېږي. امپیکټ سایز غواړئ, امپیکټ سایز دا بدلی ته, نو زه تم چې فل سایز صحیح ده. فل سایز کې داسې دا ایکنونه یا دغه ټیکس چې دا ښه داسې غټ غټ ښکاري, نو ټول ته ویزیبلي دا انتخاب کو پکې. بل کنورسیشن ویو, کنورسیشن ویو
دل تگور لکلی دی سو اپشن نیوست میسج آن دا ٹاپ نیوست میسج آن دا باٹم کچری ان باکس کی مون سره ډیر میسج لس شلی میسج دو درې میسج مونږ کتلی او یا یو میسج نن راغلی یو مثلا پرون ورځ راغلی یو بل ورځ راغلی کچری تاسو په دې باندې کلیک وکړئ چې نیوست میسج آن دا ٹاپ هغه ایمیل نه چې نوی راغلی دی ریسنٹلی راغلی هغه به ټول ټاپ کې ماته ان باکس چلته برابر ټول نه برخې ماته او کوم چې زاړه دی هغه بلاندې ښي یو کچیر برعکس تاسو غواړئ چې نه زاړه دی برې نوي دی لاندې بیا دې د دې باندې کلیک وکړئ که چیرې وایي چې نه دا دې بیخي آف وي میکس نو آف کړي دا آپشن نو دا به آف وي نو زه دا اخلم دا ښه آپشن دی نوي میسج آن دا ټاپ کوم نوي ایمیلونه چې راځي هغه باید برګ وسي ما سره ټول نه بله مهمه خبره دا ده چې ریډنګ پین ګوره که چیرې زه په یو انباکس کې ماته یو ایمیل راځي هغه دلته ښیي که چیرې په دې باندې کلیک وکړم دا ایمیل هغه ټکسي ماته دلته ښیي چې په دې کې څه خبرې دي څه موضوعات دي مثلا زه سینډ ایمیل ته ځمه دلته ما یو ایمیل چاته لیږلی چې په دې باندې تاسو کلیک وکړئ دلته وګورئ دلته دغه ایمیل مکمل ماته دې ځي کې ښیي او دې ته وایي ریډنګ پین دا اوس ګورئ تاسو دا ریډنګ پین تاسو کوم ځای کې غواړئ اوس ګورئ اوس رایټ سایډ کې دی دلته دا ګورئ وبخې دغه ځای دا ریډنګ پین دی دا په رایټ سایډ کې دی که چیرې تاسو غواړئ چې دا ریډنګ پین نه دی دا ایمیل چې موږ ریډ کوو دا لولو دا ریډنګ پین چې دی دا موږ سره باټم کې اوسي لاندې کې اوسي اوس ګورئ لاندې دلته راغی دا ریډنګ پین که چیرې تاسو غواړئ چې بیخي دا دی نه وي نو دا بیخي موږ ته نه ښیي نو زه هم چې نه رایټ سایډ کې صحیح دی چې کوم ایمیل ماته راځي په هغه باندې زه کلیک وکړم ډایرکټ ټیکس ماته دلته وښیي صحیح ده نو دا ډیره ښه خبره ده نو دا دی همیشه بای ډیفالټ هم رایټ سایډ کې که باټم کې غواړئ دا هم ستاسو خپل طبیعت دی او کوی چې نه بیخي دی زه نه غواړم جدا خبره ډبل کلیک وکړئ د ایمیل باندې نو په داسې حالت کې به تاسو ډبل کلیک کوئ ایمیل باندې ایمیل به تاسو ته څه کیږي خلاصیږي به نو زه خو وایم چې نه که داسې شکل باندې شي دغه ریډنګ پین چې دی دا په رایټ سایډ کې دا به ډېر ښیي چې ایمیل باندې زه کلیک کوم او رایټ سایډ کې ماته هغه ایمیل ریډنګ دپاره ښیي نو دا وو هغه د تیمز مربوطه یو ته دا د آپشنې چې مهمې دي او تاسو باید په دې باندې پوه اوسئ نو دا وو دوستانو زموږ د نن ورځې درس